أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear student, نن زمون topic the sound أو sound easy topic ده इस قسم complication होगी इंशाल्लाह चनाई sound तो गोरे तासो sound मंगा संग define को no it is the sensation of hearing da bredo chikam auredel ko with the help of ear nageta मंगा sound है मुझे कम auredel को आगेता sound मंगा वायु ठीक शो उस da sound जमुन सारा संग produce कीगी the production of sound wave no sound wave जिकम दे da जमा सारा produce कीगी thus they are produced due to the vibration of a body हर vibrating body जिकम दा आवाज जमा सारा sound produce करें हर vibrating body जिकम दे आवाज जमा सारा sound produce करें أو आगब मंगा आउर ठीक शो every vibrating body produced sound ठीक शो हर यो vibrating body जिकम दा no they can produce sound like for example tuning fork ते जमुन सारा tuning fork बता सो पर left के लिए नहीं जमुन सारा this यो tuning fork this यो device ते दा ठीक शो और दे दो देसी गीता दे तम fringes वायु fringes कल चिदा मंगा that tuning fork रावालु और दा मंगा दिसी the rubber fed सर पर ना बंदा tuning fork दे और दा मंगा the rubber fed सर strike को the rubber fed से strike को वक्त है वो निसु न दे दा vibrate की दा शांति और जम सर sound मंगता औरी दले की जम सर दा tuning fork दे कल चिदा मंगा the rubber fed सर strike को और बे वक्त वो निसु no da zam sara sound produce kai what is sound produce ko sound is a produce ko ch vibration ho ko ta tamawil ch are you vibrating body ba sound produce kai har you vibrating body ba sta sara sound ch kam da zam sara sakai produce kai no this zam sara sound produce ko clear then vibration of a string of a guitar zam sara ch kam guitar let's suppose zam sara guitar de और परी की दल क्या तारू न होते की दल क्या तारू ने दिसी तारू ने की मंग चिदा स्ट्रिंग गिटार तमंग स्ट्रिंग होय बा फिजिक्स की दा स्ट्रिंग चमंग वाइब्रेट को न दा साउंड प्रोड्यूस के दिसी मुंजा म्यूजिक च खलक कोई म्यूजिक च गाने च खलक कोई सितार वस वही न अगर स्ट्रिंग च कम देना वो वाइब्रेट के दा साउंड प्रोड्यूस के no mata sto with har vibrating body ch kamana da zam sara sound produce kai like for example mun la khabari ko no zam da khabari ch mun kami ko no da ham da vibration da wajne ki kai ko vibration na ke da khabari bia mun ga no shu kawale or this for example zam sara heart beat sho zam da zade ch kam da ham sound produce kai tasu da doctor hazarat ch kam dir pas stethoscope bani ka tasu ko nilte ki padezi ki bani स्टेथोस्कोप की दिन आगे तक दग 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 दिस आवाज होता प्रोड्यूस की गुवाई जगह जिस हार्ट चिकम दे नो दा हम वाइब्रेशन के हार्ट हम जम सर सके वाइब्रेशन के नो हर ये वाइब्रेटिंग बॉडीज हम सर साउंड प्रोड्यूस के खुजनी वाइब्रेटिंग बॉडीज हम सर साउंड प्रोड्यूस के होंगे और नो नागा मुंता अल्ट्रासाउंड आगे तम अल्ट्रासोनिक वेव वाइव चिदागे रेंज द 20 किलो हर्ट्ज न अबाव और जन साउंड वाइब्रेटिंग बॉडी चा का वाइब्रेशन की साउंड प्रोड्यूस की खुमंगे नश सेंस कवले न दागे वजह दाई च दागे फ्रीक्वेंसी जम सरा द 20 हर्ट्ज न कमिंग आगे तमंग इंफ्रासोनिक वाइव नो हर वाइब्रेटिंग बॉडी साउंड प्रोड्यूस की होची फ्रीक्वेंसी जम सरा पर 20 to 20 किलो हर्ट्ज पर मंथ की हर वाइब्रेटिंग दा वाइब्रेटिंग बॉडी में जम सरा अलम हियर कवले शु च दी फ्रीक्वेंसी द 20 to 20 किलो हर्ट्ज तरमान زي आला दे मंगा औरु ठीक छो चिकम बॉडी वाइब्रेशन परफॉर्म कई और दागे साउंड मंगा ना औरु न दागे ब दो जो हाथ के देशी या व दागे फ्रीक्वेंसी देना एबावी या व देना कमी न मंग बे ना औरु हो बरे साउंड प्रोड्यूस के हम बे औरु नसिरा साउंड प्रोड्यूस के हम बे औरु नो क्लियर दे जमन सारा यो एक्सपेरिमेंटल apparatus ते जे तमंगा बेल जार वायु ठीक छो बेल jar zam sadisio apparatus te ch de da chap chapere ch da kam cover de da glass na juri
دنه په زموږ سره په سٹارټ کې ایر موجودي ٹھیک شو او دا زما سره میټل دی دا ځکه زما سره میټل دی دا میټل دی دا تاسو کوم څه ټاکه ورته کې دا میټل دی او د دې نه بهر دا یو تار تللی دلته کې زموږ سره سوچ مونږ آن کوو سوچ ورکو نو الکتریکل انرژي دې ته راشي هغه الکتریکل انرژي د وجې زموږ سره دا بیل چې کوم دی دا رنګینګ سٹارټ کی بیل زما سره سٹارټ کی رنګینګ شروع کی आवाज شروع کی وایبریشن دنه کیږي وایبریشن زما سره کیږي دا چې کوم دا سټکه تاسو کې مینه د دې سیدا دا دغه وਹੀ ہے او आवाज کیږي ټنګ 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 دسی आवाज کیږي موږ आवाज اورو اوس دا आवाज موږ اورو ولې اورو نو ګوره ساوند زموږ سره میکانیکل ویو ساوند از ا میکانیکل ویو او د میکانیکل ویو لپاره required a material required a medium for their propagation. The sound waves is a mechanical wave or the mechanical wave لپاره ما تاسو ته ویلو چې mechanical wave چې کوم دی د زم سره د mechanical energy د وجې نه پیدا کیږي د ما مخکنی ویډیو کې کمپلیټ ډیفاین کړی دی او د دې mechanical wave لپاره د میډیم ضرورت دی چې کله د propagation کې دی ځکه نه بځي کې د زینو دی ته د میډیم ضرورت دی د میډیم نه بغیر دا propagation نشي کولای نو ایکسپریمنټل سیټ اپ ته تاسو ګورئ په دې ټیم کې په سٹارټ کې زموږ سره دا ګلاس کور دی دته ګلاس کیسینګ وای ان سایډ چې کومه بدی کې زموږ سره ایر موجود دی او دا د ویکیوم کلینر دی یا ویکیوم پمپ دی او دا زموږ سوئچ دی نو کله چې موږ سوئچ آن کو نو دته کې زموږ سره دا وایبریټ کیږي وایبریشن شروع کی چې کله دا وایبریشن کوي نو موږ ساوند اورېدې شو ساوند موږ اورو आवाज موږ اورو ولې اورو نو ځکه چې دلته زموږ سره میډیم شته دی ایر از میډیم ان سایډ په دې کې زموږ سره ایر دی دا کې د وجه موږ आवाज اورو خو کلیر بیا موږ څه چلو کو موږ دا ویکیوم پمپ اوپن کو نو په دې په ذریعہ باندې دا ساوند چې کوم دی دا ایر چې کوم دی دا زما سره دینه بهر تر روان شي چې دا ایر رو کمیږي دا ایر رو کمیږي نو دا आवाज رو سلو کیږي بیا زموږ سره چې دا ایر رو شي کمیږي زموږ سره आवाज رو سکیږي سلو کیږي ځکه چې میډیم زما سره سکیږي ختميږي میډیم زما سره رو ختميږي یو ټیم دې سراشي چې موږ بیا بیخي اقا دا میټل چې کوم دی دا وایبریټ کیږي وایبریشن کې خو موږ आवाज نه اورو ځکه आवाज نه اورو چې دلته انسایډ چې کوم ایرو هغه میډیم اوس نشته اوس زما سره دا ځکه چې کوم دا ویکیوم شو چې ویکیوم شو په ویکیوم کې زما سره ساوند دی اوس نه په ځای پروپاګیټ کېدای نشي نو د دې وجه نه زموږ سره بیا ساوند چې کوم دا سټاپ شي موږ ساوند نه اورو باډي وایبریټ کېږي خو موږ اورو نه ځکه چې میډیم بیا نه نو د دې وجه نه دا زموږ سره موږ دا خبره کوو چې ساوند چې کوم دی دا میکانیکل ویو دی they are depend upon the medium چې میډیم یي ساوند سالډ لیکوډ ګیسي نو دا به پروپاګیټ کیږي دی اوس کې نه بځي ته بځي خو که سالډ لیکوډ ګیس کې یو نه ویکیوم دی نو په ویکیوم کې ساوند چې کوم دی نه پروپاګیټ کیږي نو موږ بیا आवाज موږ نه اورو کلیر دی نو دا د دې نه موږ ته دا پته ولګي چې ساوند از ا میکانیکل ویو د میډیم ضرورت ته وته د دې نه بعد راځو آیا د ساوند چې کوم دی دا زما سره پروپاګیشن څنګه کوي how the sound wave is propagated from one point to other دا خبر ایکسپلین کوم اوس موږ propagation یا transmission of sound wave وایو transmission of sound wave او propagation of sound wave دی ته وایي چې دا sound waves د یو ځای نه بل ځای ته څنګه ځي نو دا څنګه مو کېږي دا اول خدا خبره چې د ساوند ویو از ا میکانیکل ویو او په میکانیکل ویو کې به دا ساوند ویو چې کوم دی دا لانګیټیوډینل ویو دی په میکانیکل ویو کې زما سره دا ساوند چې کوم دی دا لانګیټیوډینل ویو دی اوکې او they are consist of compression and rarefaction دا زما سره په compression او په rarefaction باندې مشتمل دي compression څه ته وایي او rarefaction څه ته وایي دا خبره ډیفاین کوو ګورئ منګه دا یو ټیونینګ فوک واغستو او دا ټیونینګ فوک منګه د یو ربر پیډ سره سټرایک کو او وایبریشن شروع کو کله چې دا پرونجز زما سره د دې او پوزیشن نه دی بي ته لاړ شي نو دلته کې چې کوم د ایر مالیکول دی نو د ایر د مالیکول کې چې کوم دی وایبریشن پیدا کی او تاسو ته ما ویلو چې ساوند چې کوم دی دا پروډوس کیږي ډیو ټو د وایبریشن نو دلته وایبریشن پیدا شو په دې پرونجز کې نو دا زما سره دا ټیونینګ فوک چې کوم دی نو دا پروډوس کوي they produced sound wave
tuning fork produce sound wave why ځکه چې دا فرنجز چې کوم دی دا وایبریټ کیږي او وایبریشن د وجې زما سره ساوند پیدا کیږي خو مخکې پروپیګیټ کیږي څنګه دا ساوند د یو ځای نه بل ځای ته ځي څنګه دا وایبریشن د یو ځای نه بل ځای ته څنګه ځي نو دا خبره ډیفاین کوو چې کله زموږ سره دا فرنج چې کوم دی دا فرنج دا زموږ سره دې ځای ته راشي دې ځای ته شي دی نو دلته کې چې دا کوم ایر مالیکول دی نو دا یو بل ته رانږدې کي دا ځای یو بل ته څه شي رانږدې شي داسې کمپریس شي څه شي کمپریس شي داسې یو بل ته رانږدې شي ته موږ کمپریس وایو یا ورته موږ کمپریشن وایو او دا نور چې کوم د دې په نسبت دا نور ځای چې کوم دا لري لري نو دا کوم ځای چې لري لري ښکاري دا ته موږ ریئر فریکشن وایو دې ته موږ ریئر فریکشن وایو دې ته موږ کمپریشن وایو خو چې کله دا فرنجز واپس بیرته د زیرو پوزیشن ته راشي نو دا کم په سٹارټ کې چې څنګه دا ایر مالیکول هغه شان شي دا خو چې کله دا بیرته دې ځای ته راشي واپس دې ځای ته راشي دا فرنجز د A پوینټ ته راشي نو دا ځای ریئرفیکټ شي او دا ځای بیا کمپریس شي لکه دا ځای اوس زما سره څه شو دا ریئرفیکټ پاتې شي بیرته خپل پوزیشن په شان شي ریئرفیکټ شي دسی او دا ځای چې کوم دی دا ځای زما سره څه شي کمپریس شي بیا ځکه چې دا مالیکول چې کوم دلته کې راځي شي دا به بیرته خپل ځای ته ځان خامخا خپل اکویلیبریم پوزیشن ته به زور کې بیرته وځي چې کله دا بیرته اکویلیبریم پوزیشن ته ځي دا خواته مالیکول چې کوم د ایری دا وایي نو دا وایبریشن کوي نو دا هم په وایبریشن باندې مجبور کی بیا چې دا وایبریشن کوي د خوا نور مالیکول په وایبریشن مجبور کی دلته وایبریشن شروع شي دلته شروع شي دلته شروع شي نو دلته کې چې کوم کس زموږ سره ولاړی هغه ته زموږ سره دا ساوند ویو چې کوم دی دا زما سره په دې شکل کې دا ساوند ویو چې کوم دی په کمپریشن او په ریفلیکشن کې زما سره دا ساوند ویو چې کوم دی دا زما سره دا ریفلیکټ شو دا کمپریس شو دا ریفلیکټ شو دا کمپریس شو دا ریفلیکټ شو چې په دې طریقه باندې دا ساوند ویو چې کوم دی نو دا د کس ته څه شي ریسیو شي د دې د وخت څه شي ورسي ریسیور دی ته بیا موږ وایو د وخت چې ورسي دی ته بیا موږ څه وایو ریسیور وایو نو اوس په دې کې یو څو خبرې ما نورې دلته ډیفاین کړې دي کمپریسډ پارټ چې کوم دی د پریشر لارج کوم ځای چې کمپریس یا د کې پریشر سی وایي دلته کې پریشر سی وایي ولې ځکه چې پریشر موږ فورس پر یونټ ایریا ته وایو نو دلته ایریا زما څخه کم شو نو پریشر به سیوا وایي او په دې ځای کې زما سره پریشر په دې ریفلیکشن پارت کې زما سره پریشر کمی پریشر پکې ولې کمی نو ګوره فورس پر یونټ ایریا ده د دې ایریا سیوا ده چې ایریا سیوا ده نو پریشر څه ده کم دی نو موږ دا وایو چې د دې پارت پریشر سیوا د دې پارت پریشر کمی یو خبر هم دا ډیفاین کړی و دوی موږ دا وایو چې د دې پارت چې کوم دی ډینسټي زموږ سره برابرې د ماس پر یونټ والیوم د دې والیوم کم دی نو ډینسټي سیوا او د دې زما سره د دې ډینسټي زموږ سره ماس پر یونټ والیوم موږ وایو د دې والیوم سیوا دی نو ډینسټي کم مثلا په کوېشن کې په پیپر کې دا یا په وایوا کې ستاسو تاسو ټیچر ایگزامینر کولای شي چې په کمپریشن پارت کې زموږ سره ډینسټي څنګه وي نو ته چې دا ایکویشن ته یاد چې ګوره والیوم یې کمی نو ډینسټي سیوای د کمپریشن پارت پریشر هم سیوای ډینسټي هم سیوای د ریفلیکشن پارت پریشر هم کمی ډینسټي هم کمی چې دا ته بیا پاتې نه زموږ سره د ساوند چې کوم دی د یو ځای نه بل ځای ته پروپیګیټ کیږي نو دا په اکچوال کې پریشر سیوای کمیږي کمیږي مخکې رواني نو زما سره وایبریشن کیږي او ساوند ویوز د یو ځای نه بل ځای ته څه کیږي پروپیګیټ کیږي نو دلته کې ته ریسیور یو کس ولاړ هغه आवाज اوري نو هغه زما سره ریسیور شو او دا زما سره ساوند شو او آی تھنک چې کلیر وي دغه وسه مشکل نه نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله زه the next topics the pitch of sound loudness of sound quality of sound the sound چې دا کوم topics دي دا به define کوم اوکې دې کې چې څه کوېسچن نو کولای شي ان شاء الله کمنټس باکس کې زه به کمنټس کې ان شاء الله تاسو ته جواب درکوم اوکې او سټوډنټس دا ویډیوز چې کوم دي دا سره لایک کوئ او نور مرګرو سره شیر کوم چې پښتنو زموږ د پښتنو خلکو ته پیدا ورسي او دا فزیکس نه زیاتره خلک ډیر دا کیږي چې دا ډیر ګران سبجیکټ نو ان شاء الله چې موږ کوشش کوو چې اسانه وو او ان شاء الله آسان وي مشکل بنئ تاسو دا زما یوټیوب چینل سبسکرایب هم کوئ په خپل او نور مرګرو سره شیر هم کوئ چې هغه هم سبسکرایب کړي اوکې الله پامان ثانک یو